د وطن د جوړونی وخت دی، اوس په دې خاور د جنگونو پر ځای دا گزر وکل ټاکلو پردوان دی ولسم ناحیې د شلم گزر لپاره وکیل وټاکل شو. دا کابل خرولی د خلکو د همغی چارو سره لوري. دا گزر وکل ټاکلو پردوان دی ولسم ناحیې د شلم گزر لپاره ټاکنې تر سره شوې، چې په پایله کې ښاغلی محمد اکرم شاکر وکولای شول دا 222 رای په ترلاسه کولو سره د یاد گزر د وکل څوکۍ خپل کړي. ان شاء الله کې به صداقت او امانتداری به مردم خدمت میکنیم. دیگه از امارت اسلامی، از کارکنانی که در این پروسه شرکت کردن هزار سپاس و تشکر میکنم. گذر وکیل در خروارای قانون در 45 او در گذر وکر تاکنو در نوی مقرره در دیرلسم ماده پر بنسد در ورکرشوی مسئولیتون لمخه لکابل خروارای سره همکاری که وین. در گذر وکر تاکنی لمرای پهاغ نحیو که چه وکیلی مروی لادن دی استفا ورکری وی اویاتر در خلق و شکایت موجود وی تاکنه که وین او روس در پروسه طول نحیو تا غزوی. خدمت او د یووالي وخت دی، اوس د وطن د جوړونی وخت دی، اوس په دې خاوره د جنگونو پر ځای د ابادۍ او رغونې وخت دی.